السلام علیکم دوستانو، خدای دې وکړي چې تاسو به روغ او جوړ وای او د صحت په کلی کې به وای او خوشحالي به مو په برخه وي. دا د یو ځل بیا هم زه ستاسو لپاره له یوې نوې ویډیو سره له خپل یوټیوب چینل څخه حاضر شوی یم. هیله ده چې دغه ویډیو هم ستاسو لپاره ګټوره تمامه شي. په دغه ویډیو کې به ستاسو دروښیم چې له بس بریک څخه پیسې څنګه ګټل کیږي. دغه اپلیکیشن څخه تاسو کولی شئ چې ډېرې زیاتې پیسې وګټئ. نو راځئ چې دغه ویډیو پیل کړو. تاسو به دغه مست لینک څخه جوین کوئ. که چیرې تاسو دغه د لینک څخه جوین نه کړئ نو بیا تاسو ته بینیفیټ یا ګټه نه درکوي. نو هیله ده چې تاسو دغه د لینک څخه جوین کړئ. د دې لینک به تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړم. نو راځو تاسو ته په دې کې د کار کول عملی طریقه درښایم. تاسو به لومړی مرحله، لومړی سټیپ چې دی کنټینیو وت فیسبوک باندې به کلیک وکړئ. که تاسو بیا غواړئ چې دغه د جیمیل یا بل څه شي سره کنټینیو کړئ، هغه بیا آدر باندې کلیک کوئ. بیا به راشئ، زه مثلا دغه دعوت کړی یم کنټینیو آز ټیچ، په دې باندې به کلیک وکړئ. کلم چې په دې باندې کلیک وکړ، دلته موږ ته ولیکل چې یو آر سکسیسفلی ویریفای. دلته یې څه ولیکل خو ډېر زر مې له مخې پورته شول. لومړی سټیپ یا لومړی مرحله چې دا تاسو کولی شئ چې پیسې پکې وګټئ، نو هغه د کلیم کولو مرحله ده. دوستانو دلته تاسو تخکای چې موږ ته 0.0005 ډالر راکړل، یعنی 500 پوینټ چې موږ ته په اوله کې راکړل. نو دوستانو تاسو تخکاری دغه بیا کیش آؤټ کولای هم شئ، چې 500 ډالر ورڅخه کیش آؤټ کولای شئ او نیو ورڅخه ایستلی شئ. نو دوستانو تاسو تخکاری چې دلته مختلف قسمه ویډیوګانې پکې کتلی شئ. چې کله تاسو ویډیوګانې پکې ګورئ نو په هغې باندې تاسو ته بینیفیټ یا ګټه درکوي. زه اوس لږ ویټ ورته کوم، دلته د انټرنیټ کنیکشن چې دی ډېر سلو دی. ښه، راځو دلته وین، دلته موږ ته لیکلي دي، په دې باندې کلیک او په دې کې هم تاسو کولی شئ چې پیسې وګټئ په دا هوم کې. ښه، دلته به تاسو راشئ، ریئلایز به کوئ، بیا به په دې کې په کلیک ورباندې وکړئ چې تاسو ته څومره هغه بینیفیټس ګټه درکړله. بیا به راشئ دغه به کنفرم کړئ کوم باندې چې تاسو ته ودرید. خپل بخت هم دی دغه، نو موږ ته یې شل پوینټ راکړی، شل پوینټ یې راکړل. او بیا هم ریئلایز کوو، بیا نه ریئلایز کیږي. ښه دوستانو، دغه یو طریقه د پیسو ګټلو. او بل چې دی دغه تاسو ته ښکاري چې دغه ویډیوګانې پکې کتل، ویډیوګان باندې هم تاسو ته پیسې درکوي. تاسو ته ښکاري ویډیو ګوره او تاته پیسې درکوي، لایک کوه او تاته پیسې درکوي. همدارنګه په شیر کولو باندې مختلف قسمه په دې باندې تاسو ته پیسې درکوي. بل مرحله چې دا د ایرن مرحله ده، دلته تاسو انوایت ملګری هم ورته دعوت کولی شئ. یو کین ګیټ 20% هیر، مقصد دغه چې تاسو کله چې ملګری ورته را دعوت کړئ تاسو ته 20% ګټه ځي. نو دوستانو، دغه یو خوندور اپلیکیشن، که چیرې مو پیدا ورڅخه واخیستله او خوښ مو شو نو له خپلو دوستانو سره دغه ویډیو شیر کړئ. که ویډیو مو خوښه شوله بیا بلې ویډیو چې تر بیا او بلې ویډیو چې زه ستاسو لپاره په درنه حضور کې حاضرېږم. په پاک رب مسپارم. د الله په امان.